دا تاج صاحب او دا مدثر جان خو میلمانه دي، زه خو ستاسو د کلي سړی یم، دغه ریحاب دا کباب په کړي له راځئ او که ته سره لږه توجه به غواړم ستاسو. یو دوه شعرونه چې هغه سړي ته نشته اډوپته حکومته، هغه سړي ته نشته اډوپته حکومته، او د چا سره چا وکړه کمه ګوته حکومته. مونږ هم په ځان غوږونه راچولي دي مزې دي، او ته هم په ځان راواچوه سکته حکومته. دا یو څه شعرونه دي چې وسله در سره شته خو وسیله در سره شته. توجه به غواړم چې وسله در سره شته خو وسیله در سره شته، چې زړه دې پرې آتش کې داسې خوله در سره شته. ټوپک دې قلم کړي شپېلۍ جنګ لره ساتلی، د ژوند دپاره دغسې درمه در سره شته. او یه پیره چې د وخت د عدم زهر پې لږ دم کې څه داسې خطرناکه اجازه در سره شته. یه پیره چې د وخت د عدم زهر پې لږ دم کې څه داسې خطرناکه اجازه در سره شته. او د خپلې بېروزګارې ورځ میرمن مې وکنځله، د خپلې بېروزګاره ورځ میرمن مې وکنځله، بچو مې راته ویل بابا میوه در سره شته. او سړیه د اسمان دا کلمه ډېره د کار ده، سړیه د اسمان دا کلمه ډېره د کار ده، خو ځمکې له د ځمکې څه کولیه در سره شته. د خپل نیکه د ننګ تاریخ مې نن د غاړې توق دی، په هر ځای کې لټېږم وایي څه در سره شته. د خپل نیکه د ننګ تاریخ مې نن د غاړې توق دی، په هر ځای کې لټېږم وایي څه در سره شته. یو ښکلي ته چې داسې په بدل ګورې شماله، د شپې د روڼولو تجربه در سره شته. مننه جي. زما د میلمانه ملګري چې کوم وو هغوی تاسو له د جمالیاتو د رومانیاتو خوندونه درکړه. زه ستاسو له لږ د ژوند حقیقتونه شریک کوم. یو نظم در سره دی چې د دې عنوان دی انقلاب. ستاسو توجه به غواړم، په منځ کې کپړقې نه وي، چغې نه وي، هېڅ فرق نه کوي، خو د نظم ته ستاسو توجه د دې فکر ته به ستاسو نظر غواړم چې رڼا د خپلې برخې به د نور نه راوباسو، خپل ځان به د تیارو د سمندر نه راوباسو، ځوانان به د نیستۍ د تور څادر نه راوباسو، خپل هر یو مسافر به د سفر نه راوباسو، جرګې چې لرو ځان به د هر شر نه راوباسو، د بخت ستوری به مونږ د سحر نه راوباسو، ملګرو انقلاب به د خیبر نه راوباسو. زمونږ د نصیبونو د ګړۍ ستنې ولاړې، زمونږ د مرام پر رهګذر غنې ولاړې، زمونږ په شعور کې چرته لویش وسعت رانغی، زمونږ په مزغو کې تش د برید ونې ولاړې. نو دانه وانه خواره واره خیلونو کې تقسیم یو، ریخې ریخې ګریوان یو، په تارونو کې تقسیم یو، په یوه ډبه قامي مفاهمت ته راټول نه شو، په ځان له عددونو کې تقسیم یو. غوږونه د دنیا مو په ماتم باندې کاڼه دي، ته ګوره بنیادم په بنیادم باندې کاڼه دي. د خپل ملي مرام اعلان ته غوږ د سره نږدي، په مونږ کې هم څه خلک په قسم باندې کاڼه دي. نو د خپل نیمچه جرأت ته لاسه خوار یو که نه یو، یارانو د منصور غوندې په دار یو که نه یو. دنیا خو ژوند بیخي د اسمان جی ته خېژولی، او مونږ د خپلو مړو نه وزګار یو که نه یو. د خپلې انا ضرب که په دنیا منو یارانو، که لږ شان تقدس هم د رڼا منو یارانو. یو څو دروغ خبرې به دروغ ګڼو یارانو، یو څو رښتیا خبرې به رښتیا منو یارانو. ابس مو ګلاب خیله سمه غر په وینو رنګ شي، د بل ځای نه راځي زمونږ په سر جنګ شي. د خدای دا ویل جهان ګوره په مونږ باندې تنګ شي، د خلکو زندګۍ پکې په مفتو کې بادرنګ شي. نو څنګ به خوشحاله پښتانه ولاړ په ننګ شي، چې ستا د کور بهرام دلې ملګري دا اورنګ شي. نو ادراک که د دې وکړو نو رښتیا چې دورانیه، دا کاڼي به لالونه شي، دا بوټې به لونګ شي. دا خبره هم صحیح چې مونږ ته مسایل شته. مننه جي. دا خبره هم صحیح چې مونږ ته مسایل شته، خو مونږ سره د خپلو مسایلو وسایل شته. زمونږ په وسایلو د اختیار فقط کمی دی، څه غیر مرئي خنډان په دغه لاره کې حایل شته. د خدای راکړي پوهې په جزیاتو باندې شته یو، په څومره نباتاتو جماداتو باندې شته یو. دا غرونه نه دي، ذخیرې دي د کانونو، قسم دی په هر قسم معدنیاتو باندې شته یو. که خاوره د هوا ده، که موسم دی، که اوبه دي، که زړونه دي، که مټې دي، که سترګې، که مازغه دي، په دومره
سره مالدارۍ کې داسې وږي تږي ګرځو د ځان نه ناخبرو دا زمونږ سره څه نه دي نو زمونږ ذمواري په مونږه بار ده او که نه ده د دې ادراک له پوهه څه په کار ده او که نه ده زه پوزه د ناجان انګر په شان نه تورومه خو تعلیم د ارتقا یوازې لار ده او که نه ده نو د فن او د هنر قدرداني راله په کار ده زمونږ ذمواري په مونږه بار ده او که نه ده د دې ادراک له پوهه څه په کار ده او که نه ده زه پوزه د ناجان انګر په شان نه تورومه خو تعلیم د ارتقا یوازې لار ده او که نه ده نو د فن او د هنر قدرداني راله په کار ده د رغښتو تاریخونو وداني راله په کار ده د ویش او تصرف هره خاني زمونږ زوال دی خاني کوي نو بیا باچا خاني راله په کار ده د یو ټبر یو کور خلک کم مونږ یو د خپل غم خادۍ د پور او سپور خلک کم مونږ یو زمونږ د زخمونو د ټکور خلک نور نشته زمونږ د زخمونو د ټکور خلک کم مونږ یو نو رسول به وسیله کو او الله به وسیله کو راځئ یو بل ته لوی کلام الله به وسیله کو خپل ژوند به د دې قام د ژوندانه سره مشروط کو یو بل ته دا د خوږ ژوند درزا به وسیله کو نور بس ته پښتنه غوندې واده را سره وکئ که تاسو ته منظور وي اراده را سره وکئ یا سر د تیغه تیر او یا معراج د ارمانونو بس دغه د ساحل کاکا ټپه را سره وکئ نو ګواه دې د پښتون د تودې وینې استقلال وي ګواه دې پر روخان فخري افغان او خوشحال خان وي په دې دې هم ګواه د پښتونخوا د غره شمال وي یو داسې انقلاب ته دې وطن په تموال وي سره سپین به د وطن د هر یو غر نه راوباسو ځوانان به د نیستۍ د تور څادر نه راوباسو دا غلي به د هر یو رهګذر نه راوباسو کشتۍ به د برمودا د چکر نه راوباسو دا ګل د خودبینۍ به د نظر نه راوباسو اخلاص به د محراب او د منبر نه راوباسو الفت به د جومات ته لوسپیکر نه راوباسو خپل حق به د خوړلي ګېډور نه راوباسو دا ښکر د پردي جنګ به د خپل سر نه راوباسو دا خاوره د دې ګلو به لنډوخور نه راوباسو نغمې به د وطن د سلو غر نه راوباسو پښتون به د غرق شوي مقدر نه راوباسو یو بله سیاره د خدای د در نه راوباسو یو بل فخري افغان د اشنغر نه راوباسو نغمې به د وطن د سمو غر نه راوباسو پښتون به د غرق شوي مقدر نه راوباسو یو بله سیاره د خدای د در نه راوباسو یو بل فخري افغان د اشنغر نه راوباسو دا ژوند به د دې شته د له محور نه راوباسو ملګرو انقلاب به د خیبر نه راوباسو مازغه مې چرته ږدمه نور اعظمه دا مازغه مې چرته ږدمه نور اعظمه زړه په لپه کې راوړمه نور اعظمه ساقي بانګ وشو خو جام می تیار کیدا ساقي بانګ وشو خو جام می تیار کیدا سو رکعاتو لورزم نور اعظمه الماری را نه پرانستی پاتې شوی ستا تصویر په ځای کوم نور اعظمه الماری را نه پرانستی پاتې شوی ستا تصویر په ځای کوم نور اعظمه او زما لوز ستا په شانی کچنوي زما لوز ستا په شانی کچنوي ما چې وی چې راځم نور اعظمه او د پښتون او یتیم سر یو د شماله خو چې هر چرته کې مرم نور اعظمه